نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، عزیزانو یو باس تاسو په مخ کې را روان دي. چې د الله منظور نظر کم خلق دي، کافی وخت نه زما چې څومره ناقص غوندې معلومات دي د هغې مطابق زه ستاسو په مخ کې لګیا یم. او دا باش قرآن کریم احکامات مد نظر زه ستاسو په مخ کې کوم. تاسو ته الله چل خودلے دے د دعا کولو، اهدنا الصراط المستقیم، خدای مونږ ته سم لار وښایه. سم لار د چا؟ صراط الذین انعمت علیهم، داغ خلق لارا چتا پہ انعام کرے. اس دا اللہ انعام شوی خلق چیزی دا سوک دی. دا بیان زستا سمخ کی لگیا ہے چی دا اللہ انعام چی پچا شوے دے اغا سوک دی، نو قرآن پخپل داغے بیان کرے دے چھے. انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. انعام پچاش رہ دے دا اللہ، انعام مانا مہربانی. اس مہربانی دا اللہ پچا شوے دا من النبیین، اول نمبر پیغمبران علیہ الصلوۃ والسلام، وصدیقین دویم نمبر صدیقین دی. صدیق اغا چاہتا وائی چه اغب بی چون چرا دا خدای او داغ دا رسول اطاعت تا پڑن بنای اشارہ باندے سر کی دی، پڑن بنای اشارہ دیتا صدیق استاد آواؤ رہ دا چه خدای داویلی دی او تاویلی چه آمننا و صدق چه خدای ویلی دی بس خلاص. تا دا وارد چه جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ویلی دی تاویل چه آمن ناوستا اگورا. ابو بکر تم صدیق وی، ابو بکر خلی خوزوی کنا اخو دا زنداباد مرداباد رضی دی خلی بم چلی دلی. ابو بکر تا چوئی؟ صدیق ورد.
دا صدیق دتا ولی وی رنبنه ورز و دنبوت دا جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم رنبنه ورز دا غار حیران را روان و کور تراتلو پیغمبری ور تا ملاو لارک ابو بکر علی دے دا وقت کی مسلمان نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو خیر شاہ ورتے اس ما تا اللہ پغار حرا کی نبوت را کو او دائرہ تولی چی دا اللہ دا توحید دعوت دے قوم لورکا وی چال فازے ہوئے وی لا الہ الا اللہ محمد الرسول ابو بکر ویلی چی دا اس نا کارو شو ویلو سو بغار حرا کی بس لا رکی ولار ولار ابو بکر تی دی خوی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول پیغمبر تی دا پوس کئی چی تا خوادو ستا پوس ما پوسو نکو ورتوی تما سر وڑو کے لوی شوی پا ٹوکو کی نیم چری دروغ ندی ویلی نو دا خود دین خبر دا نو سنگا با دروغ ویلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائے چی یا ابا بکر انت صدیق تا صدیق چی تا زما پرنبائی وینا باندے ایمان رو اول سڑے پا اسلام کے در حضور علیہ السلام ابو بکر ہو چی دا ایمان رو رہے ہو بدیر ٹکی بات اس تا خوب اسلام علیہ رو رہے چی ریسرچ پکے ہو کے کرنے تاکیقات پکے ہو کے دلائل اغوارے نا عزیزہ سوک چی پچامین شی او معشوقہ در توی چل کا ورشا پا دے سرک سملہ چلا رہے دے ہوئے نو تب فوراں منڈا کیا او پا سرک بسملے کا ٹکٹر رہ گئے او کا لارے رہ لاؤ کا رول انجن رہ گئے چی زمک سارا دلے ہو کی کی بکھنا او کا دیوئے چی وہے اس میں وجنی نو تاشے کی دیا تو بھی عشق عشقی ہونا شو عشق ہوئی دیتا چی خپل رضا با پریگ دی او دا محبوب رضا با کی خپل رضا با پریگ اگر ابراہیم علیہ السلام عاشقو کنا نمرود ورطا دمرا اور بل کرے و چشپگ میاشتے کے تازہ شوے ہو آغا اور او چی دے سوخ کی پٹال کینو لو ورچو لو ویلوسم منی کی گی کنخ پل کار کردگی نا جبرائیل راگے ویل امداد در کما ویل نا نمرود سوک دے چی ما پور کیا چی اچھے سوک میں اچھے اگا پوئے گا و امدادے پوئے گا نمرود سی اس دا عقل تقاضا خدا دا دا عقل اگرچہ من پاکستان نا خدا عقل آگستے میں کوئی through out پاکستان کے عقل نشتا نی پا خواسو کشتا و نی پا عوامو کشتا ممکن نشتا کر ابل اور از میں انگو کے جلسہ ہوا رویا رویا دنیا سلو پنزلہ کا خالق وہ سر آ رہا ویلے بیگا سے اب اخل کو ڈزی کڑی دی چی دولا سمش پدا و پدیش پر رسول اللہ پیدا شوید شیعوں ڈزی کڑی دی و سنیان ڈزی کڑی دی وہ سر آ رہا نما پنزل کا خلق و تووی چی بیگام دا مور و آدو کا دا خور و آدو چی ڈزم کو لے پا دیمی پوئی گئی روز تو بیاوم یا ریدم امال لچرگون دے خلق دے خدای چی راتے سویلی نید
د مور وادم چې مورم دوی مړته نکا کېده چې تاسو ډزې کوئ پیغمبر په دې شپه پیدا شوی نو ته ډزې کې اول د خپل وطن وګورئ که د چا زوی وشو ډز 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 پلاني زوی وشو یعنی دنیا ته ښکاره کړي چې د پلاني یار د خلکو ذهن کوم طرف ته لاړ شي چې زوی وشي خو دا څه د سړي زامن یا دا بني آدم نو عزیزانو عرض مې دا و چې ټول ملک نه عقل الوتې نو یو امام میرا وستو داسې په سټیج میں ځان سره کینو مال ته امام ویلې آو مال جنازې خو به دې هم ډېرې کړي ویل ډېرې په دې سینه مې داسې ټپ ورکړو مال دې ځای کې دې نری غوندې درد پیدا شوی چې خدایه دا ځای چې جنازه کوم چې دې سره به بېګاله څه چل کېږي خدای راستي که ته خبره مې امام یو یو پکې ناستو هغه ممبرای ته ولاړه اوس ویل جي ولې درد دی پیدا مالو درد دی پیدا دی اړه کده کف استملی ممبرای ته ولاړه تاسو کې درد دی ما په 1500 کاله کې ستاسو تماشې وکړې 1500 کاله 1500 کاله کې چې یو قوم د سړي زوی نشي هغې نه بعد بیا څه امید شته چې دا به د سړي زامن شي پنځه څلوېښت کاله کې حالات ګورئ لږ بس کلی وطن پرې جنبې زدبازي ته زما سره په ضد یې زه تا سره په ضد یم ته زما خلاف چغه وایې زه تا سره خلاف چغه وایم خبره د دین او د اسلام او د مذهب نه ده خبره د ملک د پرو جنبو ده اسلام دغه خلکو کې چې دا زه درته وایم د اسلامونو نوم ما لای په شرمونو دا د اسلام نوم چې دی په 1500 کاله کې د پاکستان د مشرانو د لاسا په شرمونو وشرمې ځکه خدای دین په شرمونو شرمای کم حکومت چې راشي الله پاک ته نه خزه مټی زبوزی او په شرمونو شرمېدلې کوشي کیږي کنه کیږي خزه پی مٹیزه شی یہ حکومت پی عزت کچھ شوئے دے پا پاکستان یہ حکومت نو پا شرمونی ہو شرمائی او کچھ شی دے دو حکومتون تا اللہ غلام ساگ دے قبر لگو دور کرن یہ لیم ٹاکور کو پا دے سر او بل لیم ٹاکور اس مخیر خدا خیر کی جی بیا بلا سے چل کی او زه خو خپل ځاني مې د اړک اراده کړې او دوه درې جړاګان ولاړ دي ویم چې دغه دا اوس وطن دی یعنی جړاله پکې اجازت دی چې اسمبلۍ لتلې شي او په غبرګو سترګو ړانده شي ټول پاکستان په غبرګو کېنئ چې په ټپو کېنئ او نظر م نه لګي کوم ملک چې اجرات هم د پارلیمنټ د ممبره اجازت وي اس ملک وي اسا وطن وی ولی وی جمهوریت ته خاچ جمهوریت ته نورو را داسی چل ده چه زخار و درو یارا کمی خار و درو لو ورطا امرو رو دی خلقو نا خار خده پیٹه خوب یوسی تاس بی آه والا ٹیک وی که خار لطاس ووٹ ورنکو دا گیر را رکنه دا دم را بی زمیره او د عقل نه پاک او لری قوم که دې قوم په واړه او زاړه کې څه عقل وی نن تمام ملک د ډمتوب او د کنجرتوب اډه ده دوی به نږدې ورغلی دوی به بچي ورته نږدې پرېښی په هر کور کې بېګا د جمعې شپه وه ار کور کې بیگاوی سیارونه چلی دلی دی او پټی وی ډرامې شوی دی او تریاو یو بجې پورې
دلته یو سنډا دې موږ سره کینی پاسي اما سره چې کینی وای بیگان تر یوې نیمې بجې پورې ویښ ناستو ما دغه دې دا ډېره خټ را ما وه ماته وی نو ما ورته وی چې هر گناه کې کونی در شب یدین بکل ہر گناہ کی کنی در شب یدین بکن تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی وہ یار گناہ چکے ند جمعی پشپے کوا ار گناہ چکے ہر گناہ کی کنی در شب یدین بکن تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی ار گناہ چکید جمعی پشپے کوا کزنا کے کغلا کے کڈاکا کے کشراب سکے کگڑے گے جمعی پشپے کوا تاکہ اصدر نشینان جہنم باشی چھے کم از کم دوزخ کے دے دوزخیانو صدر ہوئے کنا ٹول دو زخیان راغونی شی چی ممکن لوی ارامی چوک دے چی تو ہے زیب پکی یو گناہ دا سی ندہ چی مانا پاتی دا نو لوی ارامی زیب تیرو رضو کی چارا تویوی صدر کی دیو جماعت امام نا ٹیلیویجن چاپٹ کرے ارپورٹ تا غریب ویلو گو رجی مالوالی ہو گو در دمان و مشر چوکی دم بھی کنی اچھے تا سو دمانی اخو مشر من دم دے کنی ستا پا کور کی دی دبلی غرگی گا او زمان کور کی دی اسم نیا ولی سنگا دم قوم دے لیسا دم امام دے حلتے او کابل ملے ورطوے تیریان و مالت چرت دی جڑا جنازہ کڑی زم مدرسے تطلمہ مالا لکا دادی چکڑی انما سکڑی ای جڑا جنازہ دی سنگا کڑی ویل قسم پا خدای مالا نصیب کمائی جنازہ کڑی او درے نمبر تا ماویل یو من بوس و پارواد دی دوس اللہ اکبر ستا سو جنازی دا سی تم او توقع مالا چھ زما پا کور کی دشپی ٹیلیویجن غگی گی او زما پا کور کی دشپی وی سی آر چلی گی زما پا کور کی در ریڈیو گانے دشپی غگی گی او زد تا تا مخ کی منز در کوم او زستا جنازہ کوم زستا نکاہ کوم دا کی گی دا کی گی معزیزان و عرض میں داؤں چھ دا غرق قوم دے ہیں مسلمانان دغه خلقو چې دا زه درته وایم ابوبکر ته وایي انت صدیق اوس د ابوبکر نه لوی مالدار په مکه کې بل څوک نه و خو چې عاشق شو عرصه قربان عرصه ملنگ زان پری دی حد تر آغی چی مدینہ منورہ کی پا ہجرت کے کپڑا نوا نو دببر شڑے لنگ والے انعمتا علیہ انعمت علیہم داخل لنگ والے دے و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل را گئے چی گوری جبریلم دا ببری شڑے لنگ والے ستن او تار نیشتا چی کم دے اچھلے دلے گئے نو دا ککر پازگی یا غزے گنڈنے جبریلم دا ببری شڑے لنگ والے پیغمبر تی تپوس کئی چی دا والی
جبريل ورته يا رسول الله په خدای مې دې قسم وي چې نن د ابوبکر لنګ دومره د خدای خوښ شوی دی چې د ټول کائنات ملکو ته حکم کړی چې داسې لنګونه تاسو نن ووهئ. لنگ او اے پیغمبر اللہ وی چی پدی ٹکی لار شا او ابو بکر تزما سلام وایا دا غرمی ٹیم و جناب رسول اللہ پا منڈا دا ابو بکر کور تلارو ابو بکر ورتوی بے ابی انت و امی زما مور او پلار دی پتا قربان شی یا رسول اللہ پا دی بے وقت و خیر خودے ورتوی ابو بکر خوشحال شا اللہ جبریل رو لے گلو چا ابو بکر تا زما سلام یوسا. ابو بکر پا جڑا شو سردار کونیل ورتوی جدا خود جڑا خبر ند ابو بکر جاری ولی خود خوشحاله خبر ورتوی یا رسول الله جاړم پدی چې کجا ابو بکر او کجا د خدای سلام زمد دی جوګه شم چې خدای ما ته سلام وکړي انعمت علیهم داخل چې د اسمان نه به ورته سلامونه. عزیزانو انعمت علیہم دا خلقو چاول جنگ شوئے دے پا مدینہ منورہ کی جنگ احد احد دے اجیانو زلی دلے دے دغر بیخ کی اوزے دے دیر عظیم جنگ دے صحابہ پکی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلہ پکی شریک دے حضرت حنزلہ صحابی دے وعدے شوئے دے او دو وعدے رنبائش پا دے نیم اشپا دا اللہ اکبر چغے کاؤ دا کٹے کسٹو اناوے رونی ہو چه حنزله ولی خوب کیو یاریدی وی چه نا طبیعتی خراب شو نا ولی ورته وی او ناوی خوب می ولیدو چه از چه پچا مینیم آده احد پا میدان کی پا وینو رنگ ده ناوی ورته چه و یو حنزل او دشه ده خدای بنده ده اشپده او دواده رومبه اشپده پا زندگه کی دواده رومبه اشپده را ده خونده او ده مزیوید خدای بنده چر تروانه حنزل ورتوی چه و ناوی پا یوزلو که دو مینه نزیگی پا یوزلو که و دو مینه نزیگی او زمونگا خوطول و خدای سرم مینه ده او خزی سرم اگر چه پڑکی تی خپایی او کرت نشی کولی کرت کم واده کلی نچی تفوس که وی خدای دی بی خوباز اگر او رد را تیو سری تلیفونو که دو خزی مال خدای دې د دوارو نه خلاص کوي امین په خوله دې ګونو نش اور کې دې پر مولانا وی دنیا کې مونږه دسې ګډې کړې یو دې خزو دس چې هر چی خاتو جی مرا گوید رواست هر چی خاتو جی مرا گوید رواست حکم خاتو جی ز حکم رب ماست
وی خاتونه چې څه وی دا ټول روان. ولی حکم خاتون جی ز حکم رب ماست، زما د خزی حکم چې دی دا زما د خدای حکم دی. نن د خزو حکم د خدای په حکم اوچت دی. دیکھنا خدای ویلی دی چې قرنا فی بیوتی کننا، خزی دی پکور کی کینی، خزا وی چی نکینم بارو زم میڑو وردو وی رازا صحت تی ٹک ندے چی لگا دی او گرزو ما، نو دا خزی حکم پسڑو چت پخدای اوچت دے کنی. چا چی خزی بر بندے و لغندے گرزی، دوی دا دی خزو حکم پخدای اوچت کرے دے. کم قوم چې د خزی حکم په خدای اوچت کړي هغه قوم له خدای خاور زور کی. کیږي بس انجام بم سي یو گرچ داسې گرچ به وخورئ چې د شپې سم له یو راپاسي سار نه به پاکستان یي او نه به قوم یي او نه به ملک یي او نه به وطن کي. دې له خبره جوړه ده ستا په ملک کي د خدای عظیم قهر انتظار کوی. انتها وشوه د هره ګنا او د خدای نه د هر بغاوت انتها وشوه. اوس بیا مونږ د اسلام نوم را په سر کړی دی او را روان یو چې وروره اسلام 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 ایو سڑے لگیا ہوئے لال وال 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 ورزم تیرا شو شپم تیرا شو بلا ورز تیرا شو لال وال وال خلق ولا رال چ کور دے وران شدا لوا دیت شی ولا لال وال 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 پینز سلو احکان او جو جی پاکستان چ گئی ہوئی جی اسلام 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 ملیانم لگیا دی، پیرانم لگیا دی، عوامم لگیا دی، حکومتم لگیا دی، اسلام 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 پا دربین کی نخکاری چی دیکم زی. اسلام چی شده دی؟ دی اخماره کی پروت دی دلتا دیکن ندی دا اسلام دی. دا قرآن چی شده دار اوچت کو دے گا دالتوں کا چارو دے او سوال دے کے چل کے دے نفس دے ملک فیصلے پہ دے کوئی دا اسلام دے بس بس بل سے پکیشتا دے پیرنگی جوڑ کرے قانون ستا پا دالتوں تانو کچارو کے پروتے اگر کتاب تب کو دا پکی کی دا بس دا اسلام دے کر زبو اسلام راو علمہ لکی دی دانا و خیده دا کم دینا دی راولی خدا دی رغلی دی کنا دا اسلام نازیدانو طول فراد او دو کنا اما در تیوزر زویدی اوزر باجور تطلما دا منڈی سین کی موٹر اون خطو چون خطو آگه تا اوبر آنن آواتی دم را دم الکانو هغه بچ د چا موټر نو خطو ټیلا به ورکه پیسې به اغستې موږ الکا ټیلا ورکه پیسې راکا لکه الکا ټیلا ورکه پیسې راکا یو بوډا ولاړو الکا دا بجلی ګر مولا دې په ټیلا ورکی الکان وردل بجلی ګر مولا دې کور ته بوزا موږ له دې پیسې راکی 500 روپۍ ورکه موټر له ټیلا ورکا او دوبو نه بارو خبره روره د پیسو ده خبره د پیسو ده خبره د دین او د ایمان او د مذهب او د اسلام نه ده خبره د پیسو ده دی جماعت کې یو طالب ما سره تلی و جنازې ته دیکې نو جنازه کې لس لس روپۍ ورکولې چې راتلو په لاره نو ما ته طالب وایي چې مولانا صاحب مانې ویلار دلخ بیا وغځئ چې زه مړې یم ویل مړې دې ته وایي دې لوټ ته خو لږ وګوره نه ویل لوټ ویل دی لوٹ تا فلگو گور خبر دا دغی ضرورا که پا جنازه که دی لوٹ نوم خدای راستی کرانه و بخلیش کور دی دا غپلار مران دی که پا نکاه که دی لوٹ نوم خدای راستی ها نکاه گورا چکم سپیره نکایی کنه سپیره نکایی او استاز راولی پوی چی پا دی که خودشتا نه
نا وکیل ته وی چی او یو اغه الک ته نه او یو داستانی کار کینی اوس در کی اورا پاسوم چې تاسو د نکاتین کې څه الفاظ ویلی درته یاد دي رفم سو ها چاته چې د خپل خوی نکاح نه یاد تا ته څه ویلی دام نکاحونه دي دام منزونه دي دام جنازی دي انجام بم سي دنیا مم ده دروغ که در تویم چه او ماویلی ده دروغ نو نخدایی ملا نوی سال سنم نخدایی ملا نوی سال سنم نئی در که رهے نو در که رهے نخدایی ملا نوی سال سنم نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ خدا ملاو شو نہ دیار ملاقات شو نہ دے جان شو نہ داغا جان شو دوارو جانو نہ ہوتی ہے انشاءاللہ العزیز دوارو جانو دا بندہ اسریم اختیار کری دی او دا خدا اسرام پریخی دا ٹھیک شو دیکھو گورے سڑی وعدہ کری چشپگو کالا تیر شو بچی نکی گی نو بلا خزاو کی چی بچی میں نکی ٹھیک شو زکریہ علیہ السلام تا اتیا اشپک شلی کالا پس یو تصور راغے چی بچی میں زامن میں نشتا ما نرستو بند دی دین خدمت سوک کئی خزا دا اتیا کالو بودھائے وا او دے دا شپگو شلو کالو بودھاو نو بوڑاو بوڑای تڑکی رالے چی یو زوی پکار دے چی مونگ نرستو دا دین خدمتو کی کی گی بچنگا شپگو شلو کالو بوڑا کی چیئے و دا تیا کالو بوڑای کی چیئے اس قرآن سوئی اذ نادا ربہو لدا ان خفیا نمش پدا خدای تے آوازو کو سیوئی وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتْ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ يَعْقُوبَ اے پروردگار از دا چپا گشلو کالو بڑائم خزم دا تیا کالو بڑائی دا لیکن یا اللہ ما چری چی سے سوال در تا کڑے رت کڑے دین دے اسم در تا یو سوال کو چی او لکرا تا پکار دے چی مانا رست استاد دین خدمتگار وی نیمش پدا نیمش پدا او دا سوالو جواب را گئے جواب را گئے چی یا زکریہ انا نبشرو کب غلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سميا اے ذکریا علیہ السلام از دا اسمان نظیر در کوم چه زوی بدیوشی خو نامه ما کے خوچ یحیا نام بیوی لم نجعل له من قبل سميا دا سی زوی در کوم چه دینا میوڑان دی دا سی علکانو پیدا کرے دیتو قال رب جعل لی آیا خدا یو نشانہ خوی رہا تو خیاز بوڑاو بوڑای نا بچنگا زوی کی نو اللہ ورطوی وقت خلقتک من قبل ولم تکو شیئا اے ذکری علیہ السلامت خلا بیام بوڑاو بوڑای جو اندیئی دینا میں مخ کے تپیدا کرستا نام و نشانم نو اتا نشانہ موجود ہے نتا نزوی پیدا کے دول ما تا گران ندی
تاسو خیال راکړئ زوی ورکو یحیا نامه وه اوس ما چې تاسو ته ویلي چې د قیامت په ورځ دا مرګ بالالی څوک علما لیکي چې دا یحیا علیه السلام به راپاسي او مرګی بالال کی لوجه تسمیت اسمه یحیا د نومو د حی نه دی چونکې دی ژوندی دی نو دی به راپاسي دا مرګ به مړ کړي تاسو خیال نه خدای ته التجا وکړه نو د شپږ شلو کالو بوډا او د اتیا کالو بوډای دی زوی وشو تاسو بنده ته التجا کوئ په شرمونو شرمېدئ رسوا او ذلیل شوئ اوبو پسې تاسو ګرځئ سرکو پسې تاسو ګرځئ ویاڼو پسې تاسو ګرځئ زوی بی اے ایم اے ایل ایل بی کرے دا در پا در خاوری پا سر کردے اس نے کی تاسو خیال رہا نو عزیزانو انعمت علیہم دا خلقو چی دا دوی ایمان داو چی سکی نو بل سوکشتا ممبر کولے شی دا کوڅه ډب وزیرانې کولی شي حکومت یې کولی شي چې څه کوي ستا رزاق څوک دی والرزاق ذو القوة المتين وما من دابة في الأرض إلا على الله رزق ته چې د دې مور خېټه کې د خېټه کې درته هغه ډرپ چا خېجولې و ډرپ پېژنې یو خو درته یم چې بوډاګان زما مخې ته مکې مې ټول عمر زه لغړې ته کېږي چې بوډا شي بجلیګر ملا په خوله کې نه وځي ډرپ پیجنه این وای نسو گلوکوز چه خیجه این تک شو دا گلوکوز طاقت دا پارا یا سب دا غد پارا دیده مور خیجه که دا لس میاشتی تا تا درب چا خیجو لیو دیده نوم پا ذریعه بار او خوراک بیدر کول دا چا کرده بیا دا دمر غط ماشوم تا دا لار چا آسان اکڑا چه پیروزی سم سبیلا یا سلام دا لار ورته چا آسان کړه تاسو خیال راغی بیا یې چې راویستې د موره په دې ځای کې دا پی کوم ځای نه ننوته دا شوده چا پیدا کړه دننه تاسو خیال راغی نو عزیزانو خدای مالک او رازق د عزت او د ذلت او د ژوند وګڼه بادشاه به ګرځي بادشاه به ګرځي پروا به هم د چا نه درځي او زما ایمان دا دی مذهب مې دا دی دین مې دا دی چې زما د زندګۍ مالک حقیقي صرف د خدای ذات صرف چې سهار مې زړه کې سراشي ماخام خدای کړی چې ماخام مې زړه کې سراشي سهار خدای بل چاته نه ما څه کار نه خدای مالک او خالق وګڼه په دې کې به ستاسو ژوند جوړ شي او زندگی دغسې اختیار کړي چې انعمت علیهم کم خلقو چې دا الله او دا رسول په حکم باندې به په میدان کې په اس قربانې سرپنه کوله دا خدای حکم و چې ابراهیم په خپلو خپو کې زوی راواچولو په مرۍ ورته چاړه کې وکړه څوک به وکړي داسې زوی حلال کا فلما اسلما وتله للجبین
اسلم ار کلا چپلار او زوی دوالا دا اللہ حکم تا گردن نهاد شو وطلہو للجبین او بیا پا مرے ورد چاڑکی خوا او سترگی تڑلی بسم اللہ اللہ اکبر کو خراب شو چسترگی پرانی سے زوی ولارو گڑوری علال پروت غصہ شو چی داولی آواز ورد از آسمان نو شو چی یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا خوب برشتیا که غصہ کی گا ما امتحانو در باندې می کولو کامیاب شوی پکې نو سو پورې چې تاسو معشوقا خدای نه ګڼلی معشوقم جناب محمد رسول الله نه ګڼلی کده خې ورځې مخه موکه تو کمړم په قبر می متیاز اوس خو دې وخت کې ستاسو معشوقې دا ولاړ ممبران دي که نه دا مندانوان چا یو مندانو خوښ کړی ورسره منډې وهي چا بل مندانو بیا لمراره دغه مینه چې کوم ستاسو د دوی د کامیابۍ دپاره ده که دغه مینه تاسو د الله د دین د کامیابۍ دپاره صرف کړه سرفراز به په دواړو جهانو کې ګرځي وآخر دعوانا